کاسو خود عدد نو د کرخه مفهوم سره بله دستي چرته چې مونږ یو عدد راخلو او د دنو په کرخه باندې یو ټکی سره غیته اړیکو ورکو د بیلگی پټابل په ډول باندې ځل تر ازمه دوا د راخلما او زب بیا د عددونو په کرخه راځمه یو د دنه صف دنه پهل کومه ده صفر ده یو دوا نو دلته دي عدد ته اړیکو ورکو مدي ټکی سره نو ده 200 په دې ویډیو کې به موږ په دې خبره کوو چې موږ څنګه کولی شو دوا د دونه راوخلو او هغه ته په داسې یو مستوي کې لکه د شکل کی څېخکاري د مستوي سره هغه ته اړیکه یا پام تبات ورکو د بیلګې په ډول تم موږ دوا د دونه لرو چې درې کام پنځه نو دا دوا دونه څنګه کولی شي چې موږ په دغه مستوي کې یو ټکی راوخو یا را دغه دوا دونه تم موږ څنګه په دغه مستوي کې اړتیا اړیکه ورکول شو نو دي لپاره له مړې رزو یو سه اصلاحات او استلاګان سره ځان نبلتو نو دغه مستوي تمونوي د د وضعیت کمیاټو مستوي د ټینوملیکو موازیه کمیاټ کمیاټو مستوي دغه عددونه چې مونږ تراخې چې ټکي په دې سره دغه مستوي کې خېو دي تمونوي مختصات د دې ټکیه ځینښت کې قائم مختصات ورته وایو او دغه طور خطونه چې دی یو د افقی خط دی چې خي او کل نور تګ زده لدی ته مونږ د ایکس محور وایو او پراتون کې کې دی چې د نور نمونه هم واخلو او دغه بل خط چې عمودی ولار دی او خطو پر د خو غزله دی ته مونږ وایو د واي محور او دغه ټکی چې کم ځکې د وړ محور نو یو بل سره پریکوي دی ته مونږ وایو مبدا یاد په نقطه یا د پیل تکي همدارګه د مختصات او تمونګه کواردیناتم ويو کې د شو وړاندې ویدیوګانو کې دتې مختصات ويو يا کواردینات ورته ويو او وزيک مليات مستوي چې د دې ته مونګه د کواردینات مستوي هم ورته وای لشو نو څو پښتنه د چي مونږ څنګه کولې شو دغه دوه عددونو په مرسته په دغه مستوي کې یو ټکی وخیو نو عمومي طریقه دا ده چې مونږ د لمړی عدد ته ويو چې دا د ایکس دا د ایکس مختصات دی د ایکس مختصات یعنی د ماڼه کوم راځو دلته له مبدا یا د دا پینټ کې څخه حرکت شروع کو او د ایکس محور باندې داسې خلوريته زو سومره درې واحد یو دوه درې نو دا زموږ د ایکس مختصات شو د ټکی لپاره نو زموږ د ټکی به په دغه خط باندې چرته پروت وي خلا معلومه نه ده اوس راځو د دې دا پینزاده څه شه ده د پینزاده تمونګه وایو دا د وای د وای کوردينات یا د وای مختصات دې د ټکی لپاره نو څنګه بیا بده موب دا څه خپل کوو دا د لیب پور ته ځو د کوم مثبت پینزاده پورز خواته مثبت ده یو 2 3 5 پینز او په دې باندې به دا سي راځو نو په دې خط باندې جسومره نقطې په تدیدی دا غي ټولو وایي مختصات چي دي یا د وای کوورډیناتي 5 دي نو څه پوښتنه دای چی هغه کوم ټکی دی دا غي ای ای ایکس کوورډینات 3 او وای 5 دي نو دلته چي دغه کمزکی د دوړه خطونو یو بل سره پریکړل دغه ځکه د دې مختصات 3 کما 5 دلته لیکو چي 3 کما 5 یعنی ایکس 3 دی او وای 5 خانو اوس په د مبدا مختصات سوی د مبدا مختصات دی 0,0 د مبدا کوارډینټ کو یعنی دی د ایکس قیمت هم 0 دی او د واي قیمت هم 0 دی اوس راځم نو یو مثال نو پکې کار ودلته نې کوچین 2,3 کوم ټکي دی نو راځم وګورو چې لومړی د ایکس کوارډینټ یا د ایکس مختصات څو دی 2 دی نو راځم مبدا څخه 2 د ایکس محور په نسبت لوري یا خلاس ته یاو دو او د زه نه بیا مونږ راځو د دی واي مختصات چې دی هغه دی سلور نور راځو د مبدا نه په لکو پورته خواځو یوه دو درې سلور نو ایکس 2 دلته راغلو یوه دو درې سلور دلته راغلو نو داټ کې شو داټ کې کوم یو شو دا شو 2 کما سلور د دی مختصات دی 2 کما سلور تاسو وګورئ د دې ایکس کو مختصات دواو دلتراغلو او واي کو واي مختصات چې وغه سلورو دلتراغلو سلورو اوس رازو امدا کار په بول مختصره کو دا زموږ جدول ته یو ټکی را سره دی د دې با مختصات سوي نو مونږ رازو مونږ پوهیږي چې د دې مختصات به دوا عددونه وي 100 کاما یاوس نو لمړی د دې ایکس قیمته وی یا د ایکس مختصات بوي نو موږ راځو د ګورو په دی باندې د دې ټکینا په ایکس باندې یو عمود خط څخه تک ګورې چې د په سلور کې بریکوي یا دا سیمه ولې شې چې مبدا نه پیل کو یو دوه درې سلور نه دا په سلور باندې ودريږي نو د دې ایکس مختصات دی سلور هم دا راغلی وای مختصات لپاره دا موږ د ټکینا موږ عمود داسي افوقي خط کش کوو په دې خط باندې په وای باندې عمود ګورې چې کمزکې دا بریکوي دا په یو کې پریږه نو مونږه له شي چې د ی وای مختصات چي یو دی یا بليست دی لکه مبدا مونږ یو واحد پورته په وای محور باندې لاړو نو د دې ټکي مختصات شو سلور کاما یو او کله چې مونږ په پیل کې داس د کوونو مونږ نکيده شي دا خبر لګه مخکې ورسته ته رو بهر شي مونږ باید په یاد ولرو چې لمبړې تل د ایکس مختصات و میه د وای نو یو کاما سلور به دا به یو جلاټ کې وکچيري مون یو کوم سلور لیکونو معنا دا چاوله پیکس یو رازوبیا په وای سلور رازوب غبا دل ترازی غټکه دا ټکه به وی یو کما سلور کوم جل دې څخه بدل ټکه دی نو دا ډیر اړین د چ مون په یاد ولرو چې مون سره دغه مختصات کې ایکس دل د لمړی یو عدد چې راتل دی ایکس مختصات وی معنی چې موږ په د ایکس په محور له مبدا څخه حرکت کوو او دوهم چې دی دا د واي مختصات دی چې موږ له مبدا څخه په واي باندې پورته حرکت کوو کچې دا مثبت وی عددونه